بسم الله الرحمن الرحیم. په مایکروسافټ ورډ کې تقریبا موږ یو څه ناڅه کار کړی و. ډیزاین هم لکه چې ویلی و لږ څه ناڅه په هغې باندې به کار وکړو اوس. ښه په ډیزاین کې تر دې پورې کار شوی و که نه. واټر مارک پاتې و. واټر مارک وایي فنډس هم ویلی وو چې څنګه کولی شو ټول ټکسټ ته په یو ځای فنټونه اپلای کړو. دا هم ویلی وو لکه چې پیراګراف سپیسینګ هم ویلی وو، سپیس د پیراګراف افیکټ هم ویلی وو، سیټ از ډیفالټ دا هم ویلی وو. واټر مارک نن دی. ښه واټر مارک موضوع موږ سره اصل کې ګورې دې لپاره استعمالیږي که چیرې موږ سره یو لیکنه وي او موږ غواړو چې دې لیکنې تر شاته یو څه بله لیکنه راوړو، نو د هغې لپاره موږ کولی شو د واټر مارک څخه استفاده وکړو. فرض مثال دغه یو صفحه ده، زه غواړم د شاته ساحه کې دومره ساحه کې یو څه لیکنه راوړم، نو دې کار لپاره تاسو کولی شئ دلته واټر مارک څخه استفاده وکړئ. فرض مثال زه دغه یو هغه ورته راوړم ډو ناٹ کاپي. دومره صحیح ښکاري هم نه، داسې تت شکل کې وي، خو بیا هم اکثره خلک دې لپاره هوم کې به هم وي، خو دلته چې کوم دی لږ څه نور استعمال هم شته دی. یا دې ځینې کولی شئ نور واټر مارک سټایلونه هم انتخاب کړئ چې تاسو لپاره تیار جوړ شوي دي. بل د دې استعمال ډېر چې کېږي دغه کسټم واټر مارک باندې ډېر استعمال کېږي. دی اکثره خلک چې کله یو چپټر لیکي د خپل کورس نوم یا د خپل ارګنایزیشن نوم دغلته دې شاته لیکنه کې کوي. فرض مثال زه راغلم ځوان ما ولیکه ورته، دغه ځینې کولی شئ فنټ ورته انتخاب کړئ. فرض مثال زه وایم فنټ دې په دغه فنټ کې راشي، د ټکسټ سایز د خپله راشي، رنګ دې څه رقم وي. فرض مثال زه ورته دغه یو کلر انتخاب وم، اوکې باندې کلیک واخلئ، نو ګورئ ستاسو هغه چې کوم دی هرې صفحې شاته به دغسې ځوان ولیکل شي. نو که چیرې ستاسو ضرورت وي دغسې کې کولی شئ د هغه څخه استفاده وکړئ، واټر مارک څخه استفاده وکړئ. او بل دغلته نور واټر مارک دي د انټرنیټ څخه اخیستل شوي، هغه هم کولی شئ. یا که چیرې تاسو یو واټر مارک اخیستی اوس پښیمانه یې لرې کولی غواړئ، نو تاسو به راځئ دغلته ریموو واټر مارک باندې کلیک واخلئ چې څومره واټر مارک تاسو اخیستی وي ټول به لرې شي. بل دلته یو موضوع دی موږ سره د پیج کلر. که چیرې موږ غواړو د خپلې پوره صفحې رنګ بدل کو، نو کولی شو دغلته پیج کلر کې دې نه استفاده وکړو. دلته موږ سره مختلفه رنګونه دي چې هر رنګ زموږ او ستاسو خوښه وي دغه ځای کې کولی شئ انتخاب وکړئ. فرض مثال زه راځم دغه بلیک کلر ورته یم اپلای پرنټیبل دی. ها بلکل پرنټ ته چې کله هم راځئ ګورئ کنټرول پی پرنټ کې به هم همدغه رنګ راځي موږ سره پرنټیبل دی پوره ښه. نو دغه طریقې سره موږ کولی شو که چیرې زموږ د پیج کوم رنګ په کار وي دغه ځای کولی شو خپل پیج لپاره رنګ انتخاب. یا دغلته که چیرې موږ په فل افیکټس باندې کلیک واخلو دغلته کولی شو ګریډینټ رنګونه هم ورته ورکړو، لکه دوه رنګونه. فرض مثال زه وایم یا دغلته پریسس باندې کلیک اخلم ټو کلرز، یو رنګ زه ورته یم دلته د ریډ اوسي، سیکنډ کلر چې کوم دی هغه دی دغه ډارک لایټ بلیک اوسي دغه یو رنګ، یا دغه یو ګلابي هغه کلر. اوکې باندې کلیک واخلئ نو اوس ګورئ دوه رنګه به راغلی وي. نو که چیرې تاسو غواړئ د هغه بیکګراونډ هم چې دی دوه رنګونه راشي، نو دغلته کولی شئ فل افیکټس باندې کلیک واخلئ، دغلته کولی شئ د خپلې خوښې هغه ورته انتخاب کړئ. یا دغه ځینې مختلفه رقم ټیکسچرز دي چې تاسو دا هم کولی شئ خپل بیکګراونډ لپاره اپلای کړئ، لکه دغه یو ما انتخاب کړو، اوکې باندې کلیک اخلو. یا نور تاسو کولی شئ دغلته فل افیکټس کې یو پیټرنز دي تیار جوړ شوي پیټرنونه دي د هغه لیکلو لپاره، کولی شئ هغه هم انتخاب کړئ. لکه زه دغه یو پیټرن انتخاب وم، رنګونه هم مختلف دي، زه ورته یم یو ډارک کلر دی باید اوسي او بل دی باید دغه یو رنګ اوسي ورسره هم. اوکې باندې کلیک واخلئ نو ګورئ سټایل به هماغسې ورته اپلای شوی. یا هم کولی شئ خپلې خوښې مطابق یو عکس راوړئ، دغلته پکچر باندې کلیک واخلئ، سلیکټ پکچر، ورک آفلاین باندې کلیک واخلئ، که چیرې غواړئ خپل کمپیوټر نه یې واخلئ. فرام ا فایل دلته ما سره اکثر عکسونه شته دي، دلته به زه راشم سافټویر اینډ فوټوز کې فوټوز په نوم چې کوم فولډر دی دلته یو عکس به زه ورته انتخاب زه وایم دغه یو عکس په هر هغه کې موږ سره دلته راشي. اوکې باندې کلیک واخلئ. اوس
ګورئ ستاسو هغه ته چې کوم دی هماغه عکس به راغلی اوسي. راشئ دی یو هغه چې کوم دی کلر چې کوم دی دغسې نه وایټ ورته انتخاب کړئ. نو ګورئ شاته به هماغه عکس هماغه بیکګراونډ به تاسو ته اپلای شوی اوسي. اکثره وخت دې ضرورت هم دومره نه پیښي، خو که چېرې تاسو سره احیانا د ضرورت پیښ شو چې تاسو خپل یو عکس راوړئ د بیکګراونډ شاته، نو کولی شئ دغه ځینه ورته انتخاب کړئ. زه اوس ورته بېرته ما وایټ کلر انتخابوم، د ټکسټ کلر چې کوم دی ډارک اټومیټک. بل تاسو کولی شئ خپل پیج لپاره باډر انتخاب کړئ، لکه څنګه چې موږ سره باډرې وي دلته هم موږ سره مختلف رقمه باډرونه شته دي د پیج لپاره، د پیجونو لپاره. لکه دغه یو سټایل زه وایم اپلای دی شي ورته، د دې ویت د څومره وي دغومره شپږ پیټي دی وي او دغلته کولی شئ ورته آپشن انتخاب کړئ چې هول ډاکیومنټ پوره ډاکیومنټ ته دی اپلای شي. دلته نورې آپشن هم موږ سره شته دي چې دې هغه دې څومره وي. نو دغلته پیج بارډر کې دننه ورته راشي دا انتخاب کړئ دغه ځینه آرټ که کوم سټایل ورته انتخابول غواړئ دلته مختلفه سټایلونه هم شته دي موږ سره. او نو دلته اوکې باندې کلیک واخلئ. اوس اوکې باندې کلیک اخیستل نه وروسته ګورئ ستاسو هغه ته چې کوم دی دغسې یو بارډر به راشي. لاندې ساحې کې وګورئ پورته ساحې، یا که چیرې غواړئ پوره صفحه کې ولګول شي نو دغسې نه راشئ بارډر کې ورته انتخاب وکړئ چې د څلورو خواو ته دې راشي. دغه یو دی لکه څنګه کار دی. ښه دې ځینه مختلف هغه انتخابوی شئ چې هر رقم ستاسو خوښه وي. دغلته کسټم ته راشئ، بارډرز کې دی لکه چې یو دغلته دی، باکس په شکل کې دی راشي، مختلفه سټایل دغه ځای کې سټایل ورته انتخاب کړئ. دلته ورته رنګ انتخاب کړئ، اوکې باندې کلیک واخلئ. نو ګورئ اوس به څلور خواو ته راشي. پورته ساحو کې هغه کلر راغی، د نور ساحو کې دغه کلر، او په دې باندې تاسو مخکې هم کار کړی پیج بارډر باندې. دې نه وروسته موږ سره موضوع دی د لی آوټ. لی آوټ کې ګورئ ټول موضوعات چې کوم دي نه همدغه یو هغه دی. نه انزرټ کې بل هغه هیډر او فوټر و. نه لی آوټ یو دانه دی. ښه نو دلته موږ سره یو موضوع دی لکه چې تاسو مریضه مې مس ولا زما خپله هم اکثره وخت دغسې هغه اوسي. ښه لی آوټ کې موږ سره ټول موضوعات د دې مربوطه دی چې زموږ دا صفحه چې پرنټ کېږي څه رقم دی پرنټ شي، د دې مارجن د څومره وي، د دې پیډنګ د څومره وي. د دې جوړولو لپاره تاسو کولی شئ دغلته لی آوټ څخه استفاده وکړئ. لومړنی موضوع موږ سره دلته دی د مارجنز. مارجن دغه فاصلې ته وایي، دغه ساحې ته وایي چې کوم کې چې موږ لیکنه نه کوو. نو ګورئ دغه ساحه دی، که چیرې موږ دا زیاتول غواړو یا یې کمول غواړو دغلته مارجنز کې ورته سټایل انتخابوی شو چې هر یو زموږ خوښه وي دغلته یې کولی شو انتخاب. فرض مثال زه راځم ورته یم نیرو هغه کې انتخاب کړو. ګورئ سپیس موږ سره بیخي کم شو. یا هم تاسو کولی شئ دغلته کسټم مارجنز باندې کلیک واخلئ، د خپلې خوښې مطابق ورته ووایئ چې 0.1 هغه دی چې کوم دی دلته وي مارجن دی وي د ټاپ طرف نه، 0.1 دی د باټم طرف نه وي، 0.1 دی د لیفت طرف نه اوسي، 0.1 دی د رایټ طرف نه اوسي. اوکې باندې کلیک واخله، فکس باندې ښه. نو ګورئ دلته به سپیس موږ سره څه شي بیخي کم شي، یعنې ورقه چې کوم دی تر هغه پورې به لیکنه پکې راشي. یا هم که چیرې تاسو بیرته زیاتول غواړئ دغه ځای کې انتخاب کړئ، لکه زه وایم نارمل هغه شکل کې دی راشي یا نیرو موډ کې دی راشي. بل تاسو کولی شئ دغلته ګټر پیژنئ. تاسو ګټر اکثره چپټرونه به تاسو کتلی وي یا د پاس نه داسې ساحې باندې استپلر کړی وي یا تړلی وي یا د دغه څنګ نه یې تړلی وي. نو دغه ساحې لپاره جوړولو لپاره موږ کولی شو د ګټر څخه استفاده وکړو. دغه لپاره موږ کولی شو د ګټر څخه استفاده وکړو. فرض مثال زه وایم چې د ګټر لپاره یا دغه ساحې لپاره چې استپلر پکې کوو دې لپاره د څومره ساحه دلته پاتې شي. زه ورته یم 0.3% ځای دی باید ورته څه شي هغه شي. دغه ځینه پوزیشن هم ورته انتخابوی شي چې ټاپ طرف ته دی وي یا لیفت طرف ته یا رایټ طرف ته. زه یم زما ګټر دی باید پورته طرف ته اوسي.
دغلته اوکې باندې کلیک واخلئ. ګورئ ګټر لپاره دغومره ځای پرېښودل شو. یا که چیرې زیاتولی غواړئ دغه ځای کې راشئ کسټم مارجنز کې هغه ورته زیات کړئ. ګورئ 1% دی وي. اوکې باندې کلیک واخلئ. دغومره ساحه به هرې صفحې کې چې کوم دی موږ سره پرېښودل شوی وي. بل دلته یو موضوع دی موږ سره د لینډسکیپ او پورټریټ. ګورئ صفحه چې کله هم موږ او تاسو اخلو هغه موږ سره په 2 رقمه موږ اخلو. یو موږ سره داسې لینډسکیپ شکل کې وي، دغه شکل کې عمودي ورته وایي، که څه وایي په پښتو کې عمودي. بل چې دی په پورټریټ یعنې افقي شکل کې وي. نو دې جوړولو لپاره تاسو کولی شئ دغلته کسټم مارجنز کې دننه لینډسکیپ او پورټریټ خپلې صفحې لپاره انتخاب کړئ. فرض مثال زه وایم زما صفحې چې څومره دي ټول دې باید په لینډسکیپ شکل کې راشي. اوکې باندې کلیک واخلئ. نو ګورئ ستاسو صفحې چې څومره دي او افقي شکل به راشي. نو دغه طریقې سره موږ کولی شو په کسټم مارجنز کې دې نه هم استفاده وکړو. بل دغلته موږ سره یو آپشن دی چې ملټیپل پیجز، میرر او 2 پیجز فور شیټ او بک فولډ او دغلته یو څه نور آپشن دی. ګورئ که چیرې دلته موږ دغه یو انتخابو چې میرر مارجنز او دلته اوکې باندې کلیک اخلو نو صفحې ګورئ موږ سره دغه شکل کې به راښیي. د میرر هغه شکل کې به موږ ته ښیي. او که چیرې موږ وایو چې زموږ صفحې دې باید په هغه شکل کې نارمل شکل کې دې وښودل شي نو کولی شئ دغسې کې نارمل انتخاب کړئ. یا تاسو ورته ویلی شئ چې 2 پیجز پر شیټ، 2 صفحې دې باید په شیټ کې راشي موږ سره. اوس پرنټ ته راځئ. ګورئ 2 صفحې به دغسې پرنټ شیټ ته راځي. نو دا کارونه هم تاسو کولی شئ دلته په کسټم مارجنز کې دننه ترې نه استفاده وکړئ. بل دې ځای کې موږ سره 2 آپشن دي، یو هول ډاکومنټ او بل سلیکټډ ټیکسټ. ګورئ کله چې هم موږ غواړو خپل هغه ته چې کوم دی یو څه چینجز راوړو، فرض مثال زه راغلم دغلته یو څه ریندم ټیکسټ ما واخیستلو یو 200 پیراګرافه او زه انټر پریس کوم، دغومره ساحې لپاره ما دا هغه چې کوم دی واخیستلو. اوس زه غواړم دا چې کوم هغه دی ساحه دی زه وایم کوم ساحې چې ما سلیکټ کړي انتخاب کړي دغومره ساحه زه وایم دې ساحه کې دی باید دا چې دی په پورټریټ شکل کې راشي، دا نور دی په لینډسکیپ شکل کې راشي. نو راشي دغه ساحه ورته سلیکټ کړئ، هغه ته راشئ کسټم مارجنز ته راشئ، لینډسکیپ ورته انتخاب کړئ. خو دې ځای کې ورته ووایئ چې سلیکټډ ټیکسټ، کوم ځای پورې چې موږ ټیکسټ سلیکټ کړی هغه دې په لینډسکیپ شکل کې راشي. اوکې باندې کلیک واخلئ. اوس وګورئ دغومره ځای پورې به لینډسکیپ راشي، هغې نه وروسته به پورټریټ راشي. او یا هم که چیرې پوره خپل ډاکومنټ لینډسکیپ کول غواړئ نو بیا راشئ دغلته په کسټم مارجنز کې لینډسکیپ ورته انتخاب کړئ. خو دې ځای کې ورته آپشن کې ووایي چې هول ډاکومنټ، پوره ډاکومنټ دې موږ سره څه شي په لینډسکیپ شکل کې راشي. اوکې باندې کلیک واخلئ. اوس به پوره ډاکومنټ چې څومره هم دی تاسو سره ټول به په لینډسکیپ شکل کې راځي. بل دغه ساحې څخه هم تاسو کولی شئ خپل هغه لپاره لینډسکیپ او پورټریټ انتخاب کړئ. لینډسکیپ دې راشي یا دې پورټریټ راشي. بل د دغه ساحې څخه تاسو کولی شئ د خپل پیج اندازه انتخاب کړئ. فرض مثال که چیرې ستاسو پیج په کوم باندې چې دا هغه پرنټ کوئ A4 ورقې وي نو دې ځای نه راشئ ورته A4 انتخاب کړئ نو دا ورقې به تاسو د A4 په شکل کې ښیي ټولې. یا که چیرې کوم بل ورقه تاسو سره وي دغه ځای کې مور پیپر سایزز ته راشئ، دغه ځای نه کولی شئ نور هغه هم دې ځای نه ورته انتخاب کړئ. دغه یو هغه دې راشي. اوکې باندې کلیک واخلئ. دغه یو ورقه شو. نو دلته مختلفه د ورقو سایزونه هم موږ سره دي چې هغې نه هم تاسو کولی شئ دې ځای کې استفاده وکړئ. بل دلته دی موږ سره یو آپشن د کالمز. ګورئ اکثره وخت موږ سره ضرورت داسې وي چې زموږ چې کوم ټیکسټ دی دا موږ په 100 کالمونو وویشو په یو صفحه کې. نو دې کار تر سره کولو لپاره به دغلته تاسو راځئ کالمز ته. اوس 1 کالم دی، که چیرې 2 کالمه کول غواړئ هر هغه ټیکسټ 2 باندې کلیک واخلئ. ګورئ یو کالم دا شو، یو کالم دا شو، هره صفحه به همداسې شوی، یو کالم دې خواته راغی، یو کالم دې خواته راغی. اکثره کتابونه به تاسو کتلي وي دغسې کالم وایز شکل کې راغلی وي 2 کالمه. نو هغه دغه طریقې باندې موږ جوړولی شو. یا 3 کالمز 3 کالمه دې شي. یا دغه ځای کې لیفټ باندې که چیرې کلیک اخلئ نو لیفټ طرف ته به لږ راشي او رایټ طرف ته به کالم ډېر راشي. او که چیرې رایټ انتخاب کړئ نو رایټ طرف ته به لږ راشي او لیفټ طرف ته به کالم لږ غټ اوسي، پراخه اوسي. نور بیا هغه تاسو خپلې خوښې مطابق جوړوی شئ، دغلته یې جسټیفای کوی شئ، جسټیفای یې کوئ بس منظم شکل کې به راشي.
یا دغه ځای کې نو سپیسینګ کې ټول سپیس به هم ترې نه ختم شي. نو دغه شکل کې که چېرې تاسو غواړئ ستاسو ټکس په څو کالمونو وویشل شي، مختلفه کالمونو وویشل شي، نو کولی شئ دغسې نه 1 کالم یا 2 کالمه یا 3 کالمو ته واړو. نو دا موږ سره یو څه موضوعات د ډیزاین او لی آوټ یو څه آپشن یې موږ وویلې. نن لپاره بس وي، صحیح ده.